بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې وزه تاسو ته وښیم چې تاسو به څنګه فوټوشاپ ډاونلوډ کوئ. فوټوشاپ 7.0. نو د دې نه مخکې به تاسو په خپل پی سي یا لیپټاپ کې براوزر کولاو کړئ. چونکې ما سره کروم براوزر دی، زه به کروم براوزر ما کولاو کو او د دې لپاره دا لینک ما کاپي کړی دی. دا به لاندې ډسکرپشن کې تاسو تللی شئ، د هلته نه دا لینک کاپي کولی شئ. دا لینک ما دلته پیسټ کو او انټر مې کوم. نو تاسو وکتل چې د فوټوشاپ 7.0 سیټ اپ موږ سره کولاو شو. دلته به تاسو لاندې لاړ شئ او هاو ټو ډاونلوډ اډاب فوټوشاپ 7.0 او دا به ډاونلوډ ووهئ. اوس به تاسو دې ته لږ انتظار وکئ، ستاسو څه به ډاونلوډینګ سټارټ شي. نو چې تاسو وکتل چې د دې ډاونلوډینګ سٹارټ شو، تاسو دلته په سٹارټ ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ او اوس به دې ته د ډاونلوډ پورې صبر وکړئ. چونکې ما سره نیټ سپیډ سلو دی، نو زه دا ویډیو پاس کوم چې کله د دې ډاونلوډینګ پوره شي زه تاسو ته بیا انسټالیشن هم ښیم. فوټوشاپ سیټ اپ ما سره ډاونلوډ شو، تاسو یې د مخامخ سکرین باندې. تاسو به اوس په دې باندې رایټ کلیک وکړئ او اسټریک هیر باندې به کلیک وکړئ. اوس به دې ته لږ انتظار وکړئ. تاسو وکتل چې دا د دې سیټ اپ دی. تاسو به راشئ او دلته سیټ اپ په دې باندې به کلیک وکړئ او د سیټ اپ نه پس په دې ته لږ انتظار وکړئ. دا به اوکې کوئ، یس کوئ. د اس نه علاوه انسټالیشن سټارټ شو، چونکې دا زما سره مخکې انسټال دی، نو زه دا انسټالول نه غواړم، خو تاسو به راشئ په دې باندې به انسټال باندې کلیک وکړئ. د دې نه علاوه بیا به تاسو راشئ، دا چونکې دا زه کینسل کوم ځکه چې دا زما سره آلریډي انسټال دی. تاسو به بیا راشئ او لاس کې چې کله انسټالیشن اینډ ته ورسي نو تاسو به راشئ او دا کی به کاپي کړئ. سیریل کی دا د دې په دې سیټ اپ کې دلته موجود ده. دا به تاسو د کنټرول سی څخه کاپي کړئ او د دې په سیټ اپ کې هلته به خپل نیم ورکړئ او د هغه څه به پیسټ کړئ. نو ستاسو به فوټوشاپ 7.0 ډاونلوډ شي. په دې کې بیا تاسو هر قسم ایډیټینګ کولی شئ. د ایډیټینګ نه علاوه که تاسو پکې هر څه جوړوئ نو پکې جوړیږي. نو دا ستاسو نننۍ کوم ویډیو وه، په دې کې تاسو ته موږ وښودل چې تاسو فوټوشاپ څنګه ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو پې اوس هم نه وئ پوهې او تاسو ته څه مسله وي نو په کامنټس کې خپله مسله ولیکئ، موږ به تاسو ته هغه جواب ضرور درکوو.